Hello and Assalam O Alaikum. Welcome back to the channel. Da the Filmora the course dream class thi. Padi ki bamung discuss ko the Filmora interface. Yani the Filmora interface the structure sangadi or padi ki kum sizune included di or dage functions di. So without wasting any further time, let's straightly get into it. No tasu gore tas tos da screen ki show kigi. چې سافټویر اوپن دی دلته کې دا چې کوم دی دا ټایټل دی څنګه تاسو ګورئ دلته کې دا موږ ته شو کوي ان ټایټل چونکې دا ما سیو کړی نه دی نو دلته کې دا ان ټایټل شو کیږي دلته کې دا ټول بار دی دې ځای کې دی ځای باندې چې دا موږ دا شو کیږي نو دا څه دی دا ټول بار دی دلته ډومبې دی فایل په فایل باندې موږ کلیک کوو نو هغې کې نیو پروجیکټ دی اوپن پروجیکټ دی ریسنٹ اوپن ریسنٹ پروجیکټ چې کوم ریسنٹ پروجیکټس باندې تاسو ګورئ دا ټول ریسنټلی پروجیکټ دی چې ما دې کې کار کړی ما ته دې ځای کې شو کیږي import media تاسو media import کول غواړئ download media record media یعنی PC screen voice over وغیرہ تاسو کوئ project سیو کوئ save project as یا دې کې setting وغیرہ تاسو project setting کول غواړئ preferences دی keyboard shortcut exact چې تاسو څه کول غواړئ تاسو ته دې ځای کې وي په سیکنډ نمبر موږ سره دی edit بیا دی tools بیا دی views یعنی تاسو دا څنګه view کول غواړئ نو دلته کې شامل دی دا export دی کله ایکسپورټ ته تاسو ګورئ دلته کې او دې ځای کې هم دا دواړه چې کوم دی دا ماته دلته کې اوس دا کار نه کوي ځکه چې په دې پروجیکټ جوړولو کې ما څه کار نه کړی ما څه ویډیو نه د ایډیټ کړی نو ځکه هغه ایکسپورټ کیږي نو تاسو لاندې وګورئ ټایم لاین خالی دی پریویو وینډو بالکل هم خالی ده نو په دې وجه دا کار نه کوي دا هیلپ دی بیا دې خوا چې دې سایټ ته موږ راشو نو موږ سره دا دی سپورټ سینټر بیا مختلف سیو پروجیکټ لاګ ان وغیرہ دی دلته دا ډاونلوډ مور افیکټس فرام فلم سټاک یعنی تاسو د دې فلمورا سافټویر د ویب سایټ نه تاسو نور څه سټاکس وغیرہ ډاونلوډ کول غواړئ افیکټس ټرانزیشنز چې څه تاسو ډاونلوډ کول غواړئ تاسو دې ځای نه کولی شئ مینیمایز میکسیمایز وغیرہ او کلوز وینډو دا ټول دې ځای کې بیا لاندې چې مونږ راشو نو د ځای کې دا مونږ ته څه شو کوي دا پروجیکټ لایبرري ده په پروجیکټ لایبرري کې دا مونږ ته ډومبنې دلته دی میډیا یعنی چې تاسو څومره میډیا فایلز ویډیوز pictures بیا میوزیک whatever چې څه تاسو امپورټ کړي अब موږ ته دلته کې شو کیږي بیا دې کې لاندې سامپل کلر دی سامپل ویډیوز دی دا ټول دې کې شامل دي بیا دلته دی آډیو یعنی تاسو په خپل ویډیوز کې څه آډیو وغیرہ بیک ګراوند کې اډ کول غواړئ تاسو دې ځای کې اډ کولی شئ او دا بالکل کافي رایټ فری وي څه سټرایک وغیرہ په هغې باندې نشي راتلی دا تاسو یوز کولی شئ بیا دلته دی ټایټل په دې ټایټل کې یعنی تاسو په خپل پکچرز ویډیوز وغیرہ کې چې کوم دی څه ټیکس اډ کول غواړئ نو تاسو دې ځای نه مختلف قسم سټایلز په دې کې کال آوټس دي پکې لوور تھرډ دی اوپنرز دي پکې سب ټایټل دي چې سم تاسو اډ کول غواړئ تاسو دې ځای نه اډ کولی شئ فار ایگزامپل زه په دې کال آوټ باندې کلیک کوم او دې ځای دی پریویو وینډو کې وګورئ ماته دې ځای کې شو کیږي زه دې کې چینجز کول غواړم نو کولی شم بیا دی ټرانزیشن یعنی تاسو په دوه کلپس په مینس کې مختلف قسم ټرانزیشن تاسو لګول غواړئ نو تاسو لګولی شئ تاسو ګورئ دلته 233 چې کوم دی دا دی کې انکلوډیډ ټرانزیشن دی تاسو دې کې چې کوم یو خوښ یې تاسو په خپل کلپس کې لګولی شئ لکه زما دې باندې کلیک کوو ګوره دلته کې هغه انیمیشنز ټرانزیشنز والا دې ځای کې شو کیږي بیا د افیکټس یعنی تاسو مختلف قسم افیکټس لګول غواړئ لکه سټرونګ گلیچ شو موزیک شو یا کروماتیک ایبریشن شو یا ماسکینګ شو چې څه تاسو د افیکټس نه کولی شئ بیا دلته کې ایلیمنټس دي یعنی تاسو مختلف قسم ایلیمنټس تاسو خپل ویډیو کې اډ کول غواړئ نو دې ځای نه اډ کیږي فار ایگزامپل واو بوم کلیش ایټسیټرا تاسو دې ځای نه انکلوډ کولی شي خپل ویډیو کې لګولی شي دې کې څه داسې وي چې هغه به ډاونلوډډ وي او څه به نه وي هغه به تاسو ډاونلوډ کوئ فار ایگزامپل دې ته وګورئ دا اوس ډاونلوډ شوي نه دي نو دا به تاسو ډاونلوډ کړئ ډومبې او بیا تاسو دا خپل ویډیوز کې لګولی شئ بیا دلته کې موږ سره دی سپلټ سکرین یعنی تاسو یو درې ویډیو یا پکچر چې کوم دی په یو سکرین کې تاسو شو کول غواړئ نو هغې ته سپلټ سکرین ویلی شي او تاسو دې ځای کې لګولی شئ فار ایگزامپل لیټس سے زه په دې باندې کلیک کوم وګورئ داسې طریقې سره به ماته دې ځای کې په یو وینډو کې ماته 3 ویډیوز یا پکچر وغیرہ شو کیږي بیا دې خوا چې مونږ وګورو که نه نو دلته کې دا دې ته پریویو وینډو وایي پریویو وینډو مطلب دا چې تاسو څومره سیزونه ویډیوز وي فوټیج وي پکچرز وي سم وي تاسو د ټایم لاین ته راوستي او تاسو وایئ چې دې دا ریزلټ ماته څنګه شو کیږي نو به تاسو دې ځای کې په دې پریویو وینډو کې شو کیږي چونکې دلته دا اوس بلیک دی ځکه چې ما ټایم لاین ته لاسه نه دی راوستی زه اوس لږم دې ځای ته څه راولم فار ایگزامپل زه دا ویډیو دلته کې ټایم لاین ته راکوز کړم رایټ اور میچ ټو میډیا دې باندې کلیک کړم نو دا وګورئ ټایم لاین ته ما څه وکړل ویډیو مې راکوز کړو نو دلته کې ما د په پریویو وینډو کې هغه ریزلټ شو کیږي فار ایگزامپل زه دلته کې دا پلی کړم نو تاسو ته دلته کې شو کیږي
چې هغه په پریویو وینډو کې ماته ریزلټ راکوي. نو پریویو وینډو کې تاسو هغه ویډیو یا چې څه کار تاسو هغې کې کوئ نو تاسو ته به دې ځای کې هغه ریزلټ شو کېږي. بیا دې نه پس لاندې چې موږ راکوشو نو دا ایریا چې کوم دی دا څه دي دا ټایم لاینز دي دې ته ټایم لاینز وایي او دا مختلف قسم ټریکس دي میوزک ټریک دی ویډیو ټریکس دي او دغه شانتې تاسو په دې کې چې کوم دی ټیکس لګول غواړئ فار ایگزامپل زه اوس ولګم لیټس سی او دلته نه یو ټیکس چې کوم دی راوالم فار ایگزامپل لیټس سی دا راوالم او دا دلته کې کېدم او دا پلی کم نو ګورئ تاسو ته هغه ټیکس چې کوم دی دلته کې شو کېږي نو دا څه شو ټایټل یا ټیکس والا ټریک بل هم کریټ شو. نو دا میوزک ټریکس وي مختلف قسم ټریکس وي تاسو څومره ټریکس جوړول غواړئ څومره لینتي کمپلیکس پروجیکټس وي هغومره دا ټریکس په بره ځي دا سیوا کېږي نو به تاسو ته دلته کې شو کېږي. نو دا دې ته ټایم لاین ویلی شي چې څومره کار کوئ کټینګ کوئ ټریمینګ کوئ افیکټس لګوئ څومره ایډیټینګ وغیره کوئ نو به تاسو دې ځای کې کوئ. دې ځای کې دا بره دا ځای چې کوم دی دې ته زوم پینل وي دا زوم دی یعنی زه یو ویډیو کې یو وړوکي غونته کې کټ په یو داسې پوینټ باندې لګول غواړم نو ماته دې ځای صحیح طریقې سره نه شو کېږي نو زه دا ویډیو ځان ته داسې دا ټایم لاین داسې زوم کړم نو دې ته زوم پینل ویلی شي. او بیا دې ځای کې بره دا ایریا چې کوم دی چې دا تاسو ګورئ دې ته هم ویلی شي ټول بار نو دې ځای کې مختلف قسم ټولز دي چې تاسو یوز کولی شئ فار ایگزامپل ډیلیټ کټ بیا چې کوم دی ایډوانس کلر ټولز دي اور دغه شانتي ډیوریشن تاسو ایډیټ کول غواړئ یا ایډیټینګ وغیره تاسو نور ایډ کوئ څومره سیټینګز وغیره وي هغې ته تلل غواړئ نو تاسو دې ځای نه تللی شئ. نو دا ټول اوورآل چې کوم دی دا د دې فلمورا انټرفیس دی تاسو وکتل چې په دې کې چې کوم دی پروجیکټ لایبرري ده ټولز دي مختلف قسم پریویو وینډو ده او ټایم لاینز دي زوم پینلز دي دا ټول چې کوم دی نو دا د دې په دې انټرفیس کې انکلوډډ دي او دا به موږ مخکې پروجیکټس کې یوز کوو هر یو څیز چې دا څنګه کار کوي. نو آی هوپ چې تاسو په دې فلمورا په انټرفیس باندې پوه شئ چې د دې دا انټرفیس څنګه دی او دې کې کوم کوم څیزونه انکلوډډ دي او په هغې باندې به موږ کار څنګه کوو د هغې فنکشن څه دي تاسو دې ویډیو کې وپېژندل. آی هوپ چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي او تاسو ته به ډېره زیاته فایده میلو شوي یا کایندلی کو چېرې تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی نو دا سبسکرایب کړئ او خپل ډېر زیات خیال ساتئ. والسلام.